سلامونه او درنښت ګرانو لیدونکو. په دې ویډیو کې درته د مایکروټیک ډیوایس او ستاسو د جیمیل ترمنځ کنیکشن طریقه ښایو. څنګه تاسو کولی شئ خپل مایکروټیک له خپل جیمیل سره کنیکټ کړئ، دا کنیکشن وکړئ او له هغه وروسته به یو ټیسټینګ میل ولیږو چې آیا دغه ایمیل زموږ رسیږي او زموږ تر جیمیل را رسیږي د مایکروټیک ډیوایس نه که نه. نو په دې ویډیو کې به دغه کنیکشن وکړو. راتلونکو ویډیوګانو کې به بیا اتوماتیکلی بیک اپ اخیستل او ستاسو ایمیل ته لیږل یا هم بعضې لاګس چې جنریټ کیږي چې وارنینګ یا ایرر لیول کې هغه د اتوماتیکلی ستاسو ایمیل ته راځي. نو په دې باندې به راتلونکو ویډیوګانو کې خبرې کوو. اوس زه راځم، زه غواړم چې دغه مایکروټیک ډیوایس چې ما سره کوم دی دا د زما له جیمیل سره کنیکټ شي. دلته ما خپل جیمیل راخلاص کړی دی. صحیح ده ملګرو؟ لومړی به تاسو لاړ شئ او سرچ وکړئ چې د زیاتره ملګري چې کله جیمیل هغه مایکروټیک ډیوایسز کې کنفیګر کوي نو دا په آی پی اډرس باندې کنفیګر کوي. زه به تاسو ته یو خبره وکړم، د جیمیل چې کوم سرور دی هغه smtp.gmail.com دی. نو دغه نوم ښه دی ځکه تاسو سره اتوماتیکلی ډي ان اس شته، هغه آی پی اډرس ته چینجوي. زیاتره تاسو ویډیوګانې ګورئ په آی پی اډرس باندې کوي، موږ به یې په آی پی اډرس نه کوو، په نوم به یې کوو. صحیح ده؟ تاسو د SMTP څه پورټ نمبر پیژنئ چې 25 دی، خو دلته ګوګل چې دی هغه with TLS کاروي نو هغه به 587 دی، موږ 587 کاروو. صحیح ده؟ د دې دپاره ملګرو څه کوو، راځم ټولز ته او چې کله ټول ته راځم ایمیل ته، زه دا ایمیل کنفیګر کوم. ما ته وایي د ایمیل چې ته کوم سرور دی د هغې آی پی اډرس. تاسو ته مال چې آی پی اډرس زه نه ورکوم. ګورئ زه دې نه راځم سمپل پین کوم smtp.gmail.com او د دې آی پی اډرس دی 4 230 160 خو زه د آی پی اډرس نه ورکوم. د آی پی اډرس ورکول ته څه اړتیا نشته. ایمیل ته راځم، دې ځای کې سمپل لیکم smtp.gmail.com. کوم پورټ نمبر دی 587 آی تھنک 587 with TLS. صحیح ده؟ کله چې دلته راځم TLS یس TLS اخلم د چا له خوا نه ملګرو. دا داسې وي چې دا کوم ایمیل چې دوی ما ته رالیږي د مایکروټیک زما د ایمیل نه بیرته زما ایمیل ته راځي. صحیح ده؟ ما خبروي یا راته بیک اپ اخلي. زه راځم maherafwan1999@gmail.com. صحیح ده؟ دا یوزر کې هم زه دا maherafwan1999@gmail.com دا اخلم او د یوزر کې څه کوم پاسورډ. دا ډیره اهمه خبره ده ملګرو. اول خو سرټیفیکیټ ته راشئ، سرټیفیکیټ همیشه دپاره نو ساتئ. صحیح ده؟ پاسورډ یاد ساتئ ملګرو، داسې نه چې تاسو خپل د جیمیل پاسورډ ورکړئ. دوی تاسو نه غواړي، تاسو د جیمیل پاسورډ نه غواړي ځکه د مایکروټیک ډیوایسونه او یا که تاسو آوټلک کې او یا ډي وي آر کې دې شیانو کې تاسو کله جیمیل کنفیګر کوئ جیمیل دا بیخي اکسپټ کوي نه. پخوا به جیمیل دې دپاره یو آپشن درلودو. که تاسو چېرته پخواني ویډیوګانې ګورئ نو هغوی به وایي درته چې لاړ شه او لیس سیکیور اپ ته. هغوی عموما د اشخاص چې تاسو ته ښایي داسې چل به وکړي وایي را به شي دلته به ولیکي چې https://myaccount.google.com/lesssecure apps وایي دې ته به راشئ. کله چې دې آپشن تاسو راشئ ملګرو، اوس په 2006 کې ګوګل د لیس سیکیور آپشن نه پیژني، نه یې لري. دا لیس سیکیور آپشن به یې آپ کو هغه اپلیکیشن چې هغه به ډېر سیکیور نه وي، ګوګل به باور نه کوو، بس اتوماتیکلی به څه کېدل. اوس دا آپشن نشته. اوس ملګرو دې دپاره بل آپشن دی ښه، دغه هغې ته ایپ پاسورډ وایي. دې ته به څنګه راځو، دلته به راشئ ولیکي https://myaccount.google.com/app پاسورډ. دا به ووایو دلته به راشي. دا ملګرو د بېلابېلو څه دپاره تاسو نه به پاسورډ وغواړي. چې کله تاسو نه ستاسو د اکاونټ پاسورډ وغوښتو له ده وروسته به تاسو دغسې یو ځای ته راشئ. دلته چې راغلي ګوره ما تیار لږ مخکې د مایکروټیک دپاره دا جنریټ کړو. دلته به راشئ نوم به ورکړئ د خپل ډیوایس چې هر څه نوم ورکړئ او په کریټ باندې به کلیک وکړئ. چې کله دې په کریټ کلیک وکړو ملګرو دې تاسو ته یو پاسورډ درکوي، تقریبا 16 ډیجټ وي، 16 حروفه وي. دغه پاسورډ پکارېږي. دا پاسورډ اوس ما ته راکړی دی، ما لاندې نوټ پیډ کې اچولی دی او زه به همدا پیسټ کوم. ښه فکر مو وي. نو دغه ایپ پاسورډ ما راغستی دی تیار. صحیح شوه؟ وشو دا. اوس به زه راشم دلته نو دغه پاسورډ زه را کاپي کوم. صحیح ده؟ اوکې ملګرو هغه
کوم اپ پاسورډ چې دی هغه مانه غواړي نو هغه بس دلته ور پیسټ کړه دې کې تاسو ته چې نو اخلي تاسو ګوري ملګرو چې هغه IP اډرس اتوماتیکلی دا لاست اډرس دی هم مخکې آی تھنک د سره کمیونیکیشن شوی ځکه دلته راغستی اوکې چې کله دې نه دا کار وشو تاسو دې نه کوي چې دا اپلای کړئ دا دې نه سمپلی اوکې اوس به راشو ملګرو یو ایمیل به ولیږو چې آیا دا ایمیل رسیږي که نه رسیږي ټولز ته راځم بیا ایمیل ته راځم هر څه کنفیګریشن مې کړی سینډ ایمیل ته راځم دې ځای کې سرور زما هماغسې smtp.gmail.com ملګرو دې ځای کې چې مونږ کنفیګر کړی بیا اړتیا هم نشته خو زه بیا هم څه ورکوم 5 یوزر ماهر افغان 1999@gmail.com او پاسورډ دلته دی TLS یس دا د چا د خوانه ماهر افغان 1999@gmail.com ملګرو ما ته چې دا بعضې فیلډز چې مخکې موږ هلته کنفیګر کړي اړتیا نشته چې بیا تاسو ورکوئ سیده ماهر افغان 1999@gmail.com سبجیکټ څه ورکوي زه ورته وایم سبجیکټ به دې ته ورکوم چې انسایډ اف مایکروټیک ډیوایس دلته تاسو کتای شئ ملګرو چې ما ته اوس کوم ایمیل داسې نه دی راغلی اوس به دا ایمیل راشي صحیح ده نو د مایکروټیک ډیوایس داخل نه زه ورته وایم چې اوس دلته هر رقم میسج کوي we are sending logs and backup to you from Kabul MikroTik number 8 دا ملګرو تاسو د ډیوایس نوم به مختلف ویریبل کاروي شي په هغه راغسته شي اوس د ټیسټینګ پرپز لپاره د ایمیل ز سند کو چې SNT کنه که چیرته سند شو دیس کې ماته چې سند شو که چیرته سند نشو ماته هم مشکل راکې چې سند نشو صحیح ده زه ګورم چې آیا دا ایمیل به ولېږل شي کنه باید ایمیل راشي ګورو صبر کوو نو دغسې ملګرو سیټ اپ برابرول دي او زموږ دا خو زه سینډینګ هسې ټیسټینګ لپاره کوم بس دې چې دا سیټ اپ موږ وکړو بیا چې موږ دا چېرته سکرپټ کې کال کوو چې هلکه ټول ته لاړ شو ایمیل ولېږه ما ته وایي TLS هینډشیک پرابلم ځکه TLS ته راشم د TLS کې یس په ځای واخلم سټارټ TLS دا اپلای اوکې کوم او دلته هم راشم TLS کې واخلم سټارټ TLS او اوس دا ځل سینډ کوم میبي انشاءالله دا ځل ولیکل شي ځکه یس ولېږل شو ملګرو ښه نو که چېرې تاسو سره TLS کار ونه شو نو بیا سټارټ TLS واخلئ او دا دی ما ته هغه ایمیل راورسېدو زما د جیمیل نه بیرته زما جیمیل ته وشو عنوان چې څه دی انسایډ اف مایکروټیک ډیوایس راځئ چې خلاص وکړو چې منځ کې څه لیکلي وی آر سینډینګ لاګس ان بیک اپ ټو یو فروم کابل مایکروټیک نمبر 8 د مایکروټیک اتم نمبر ډیوایس نه تاسو موږ ایمیل درلېږو بیخي سمپل خبره نو انشاءالله چې پېښې وي اوس که زه راشم دلته ټولز ته ایمیل ته راشم نو ملګرو دغه سیټینګ دی چې دلته به SMTP دلته دا سټارټ TLS دا چې دی برابر کړو ګوره سکسیډ مخکې فیل راغستی سینډ ایمیل ته راشه ما درته ویل چې دا بعضې معلومات که بیا ورم نه کې مشکل نشته صحیح ده اوس نو تاسو دا ایمیل دلته چې دا میسج شی دی زه وایم چې عربي کې ورته خندا کوم ښه جسټ فور ټیسټینګ اوس ګورو چې دا ایمیل ځي که نه سینډ ایمیل او انشاءالله چې دا ایمیل به هم دلته راغلی دا ګوره نو ترتیب جوړ شو چې کله داسې ترتیب جوړ شو ملګرو دا اوکې کا اوس ټولز ته راشئ ایمیل زموږ ګوره د ایمیل چې کوم سیټینګ دی دلته شوی فروم دا هر څه شوي اوس له ده وروسته که زه یو ځای کې سکرپټ لیکم ځکه تاسو ته مو ویل چې راتلونکي کې موږ داسې کار کوو زه ورته وایم دا پلانکې لکه تېر ځل موږ څه شوي ویل نیټ واچ چې بعضې کار کېدو نیټ واچ ته راشه دلته موږ ویلي وو که نه چې کله اپ وسه وکړه او ډاون وسه وکړه نو اپ کې ورته زه اوس ویلی شم چې اټومیټیکلي ما ته ایمیل وکړه ایمیل کې راته ووایي چې داسې نو زه ورته ډایرکټ په سکرپټ باندې کال کوم ټول ته لاړ شه ایمیل وکاروه پلانکې خان پرته داسې نو دوی به دا سیټینګ د کوم ځای نه کاروي ما تاسو ته مخکې ویل چې سیټینګ یا موږ ته ایمیل له لارې راته بیک اپ راولېږه دلته به تا دا سیټینګ ټول کړی بس دا سیټینګ زموږ وشو نو راتلونکي ویډیوګانو کې به موږ مستقیما ایمیل ته بیک اپ ولېږه بعضې لاګینګ میسیج هلته ور ولېږه یا نور کارونه وکړه نو تاسو دا هر څه زده کړل راتلونکي ویډیوګانو ته هم په تمه شئ خدای په امان